یو ځل بیا السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. تاسو ټولو ته مینه، ټولو دوستانو ته، خوندورونو ته سپېدنۍ یم راغلی دی. څومره ښکلی نوم دی، واه ښه ده. زما یو ورورګل وویل کتاب ګل، ښایسته نوم یې په ځان ایښی دی. نو دا وایي چې یو شعر وایي، ښه یو شعر مې لیکلی دی، ښه اوس هغه بله ورځ دا کرکټرونو باندې ما نه دی لیکلی، غلط شوم، دا زما یو ملګري لیکلی دی، ځکه په سر کې یې نوم راځي. ښه یو غزل درته وایم په سر کې، ښه زما اواز خو اورئ که نه؟ وایي قربان مو له ګلونه، خدای مو ښکلي لره، خدای تعالی مو ایمان ګل ګل که او سلامت. ښه وایي چې کله د کوترې په څېر، کله هم د مار غوندې، کله د کوترې په څېر، کله هم د مار غوندې، ژوند کله دښمن شي، کله کله بیا د یار غوندې. هغه شېبې تېرې شوې چې تا به راته وویل، هغه شېبې تېرې شوې چې تا به راته وویل، واچوه لاسونه مې په غاړه کې د هار غوندې. ما ځولۍ راوړې وه او تا سر خوځولی و، ما ځولۍ راوړې وه او تا سر خوځولی و. لږ هم د اقرار غوندې او لږ هم د انکار غوندې. موټي کې د کاڼی و که ګل و خبر نه ومه، موټي کې د کاڼی و که ګل و خبر نه ومه. لاس دې و تاو کړی زما ویشتو ته د وار غوندې، لاس دې و تاو کړی زما ویشتو ته د وار غوندې. مینه د خدای مینه بیلې بیلې جامې واغوندي، مینه د خدای مینه بیلې بیلې جامې واغوندي. چاته معشوقه شي، چاته مور، چاته د پلار غوندې، چاته معشوقه شي، چاته مور، چاته د پلار غوندې. څه کوي کاروان چې کله سور ګلابي شعر وایي، څه کوي کاروان چې کله سور ګلابي شعر وایي. کله نرګسي غزل د ستړي انتظار غوندې، کله نرګسي غزل د ستړي انتظار غوندې. ښه دا زما د ملګري شعر و. نو دغه بل یو شعر د دغه کرکټرونو باندې لیکلی دی، ښه دا هم د کاروان شعر دی. نو بس هغه وایي کرکه مه کوه کاروانه، د کاروان شعر د زما شعر نه دی، دا زما یو ملګری دی او لیونی غوندې ملګری مې دی. ښه وایي عجیبه یمه له مینې مې زړه ډک دی، عجیبه یمه له مینې مې زړه ډک دی. اوښکې اوښکې مې پر مخ وي را روانې، له خوښۍ له هیجانه او له درده. د بلبل غوندې مزاج زما د زړه دی، له نرګسو له ګلابو سره مینه، له غاټولو سره مینه، زه کومه بس له ټولو سره مینه. دا پرون چې په جیب کې پروت کاغذ د مفلسۍ و، تر پاچا نه هم لږ زیات را باندې ګران و، ځکه سترګې یې مړې وې. د غنم یې چې په جیب کې شین وزري نه ځایېږي، خو له کبر له غروره یې زړه تش دی. ترې وری شم په والله را باندې ګران دی، ارادت مې ورته ډېر دی. تر صوفي او تر ملنګه ښکلی ښکلی راته ښکاري، تر ځونډي او تر لونګه. دغه بل سړي ته ځیر شه چې خبر نه په الف او نه په با دی، دا سړی هم بس په دې راته زیبا دی چې بې ځایه سرتنبه او جاهل نه دی. بس د عقل په کیلي یې سر د کلف غوندې خلاصېږي، په نري رموز پوهېږي. دغه بل سړي ته ګوره د سقراط غوندې عقل، د لقمان غوندې حق. سړي ته ګوره د سقراط غوندې عقل، د لقمان غوندې حکیم دی. په زړګي مې خوب لګېږي، نرم پوست لکه نسیم دی. عاجزي د په زړه کې، عاجزي په څېره کې، ته به وایې چې یتیم دی.
خو یو بل دی نه یې سره په لاس کې شته دي او نه سپین لري په لاس کې، نه دعا لري په شونډو نه آمین لري په لاس کې، خو له کبر له غروره یې زړه ډک دی. شته یو بل چې نوی نوی په سرو سپینو د یا وخت دی، درته نه ګوري له نازه په لباس د تغافل کې ځان غښتی، چې ستا اوښکې له جذبې نه مرغلرې د هنر شي. بس د ده په کور ماتم وي، مات را ماتي په ځیګر کې لوند په زهرو سپین خنجر شي. خو زه بیا هم له دې دواړو سره نه کوم کرکه، کرکه ښه نه ده کاروانه، زړه دې وژني هنر وژني. د ګلۍ غوندې ورېږي تر غاټولو ښایستوکی ځیګر وژني. کرکه ښه نه ده کاروانه، زړه دې وژني هنر وژني. د ګلۍ غوندې ورېږي تر غاټولو ښایستوکی ځیګر وژني. دا بدرنګ خلک هم نه ارځي په کرکه، خو یو کار کول په کار دي. پاڼې پاڼې یو باسه د یادونو له دیوانه، هېروی په اسانه چې د کرکې په مرض دې اختر نه کړي، بې غرض یې په غرض دې اختر نه کړي. ډېره مننه زما مسافرو خوندورونو قربان بشم. ډېره مننه غوږونه مې در وخوړل. ښېرا راته ونه کړي، دعاګانې راته ډېرې کوئ ځکه چې